في نعوت الجبروت عن شوائب النقص وسمات والصلاة على نبيه المؤيد بساط مججه وواجه بينات وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه هداة طريق الحق وهمات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انتهائي واجب الاحترام حضرات علماء کرام او د مسلک اهل سنت والجماعت سره تعلق لرون کور دغه علاقه ډېر غیرتمند او په دین مینه مسلمانانو ورنو زمونږ استادو دغه نوی جلسو پروګرام چې قرآن مجید د ختم پروګرام دی سو ماشومانو د الله رب العالمین مقدس کتاب ته په خپلو سینو کې ځای ورکړی دی د رب د عظیم کتاب په خپلو سینو کې محفوظ کړی دی محترم دا قسم پروگرامات دا دغه ماشومانو د هغوی د والدینو د تسلۍ دپاره او نور مسلمانانو ته د ترغیب ورکولو دپاره منعقد کیږي محترم قرآن مجید د الله رب العالمین اخرنی کتاب دی دغه کتاب الله رب العالمین بندګانو ته د ژوند تیرولو دستور رالېږلی دی الله رب العالمین دغه کتاب انسانانو ته د ژوند تیرولو منشور رالېږلی دی د ژوند تیرولو د الله رب العالمین د طرف نه انسانانو تر ژوند د تور تیرولو تور طریقې په شکل کې راغلی دی دغه کتاب د الله رب العالمین پیغام دی چې رب ذوالجلال بندګانو ته رالېږلی دی محترمو که د رب دغه پیغام مونږ راواخلو د رب دغه منشور مونږ راواخلو د رب دغه دستور مونږ راواخلو دا د خپل انفرادي او اجتماعي ژوند حاکم وګرځو په دې سره خپل انفرادي او اجتماعي ژوند ښایسته کړو دا په خپل انفرادي او اجتماعي ژوند کې حافظ کړو دا په خپل انفرادي او اجتماعي ژوند کې عملي کړو بے محترمو قسم دې دنیا کې د خوشحالۍ والا ژوند دی بے محترمو قسم دې دنیا کې د سربلندۍ والا ژوند دی بے دنیا کې د چین او د سکون والا ژوند دی خو محترمو که د رب دغه کتاب مونږ خپل حاکم ونه ګرځو د رب دغه کتاب سره تعلق پیدا نه کړو د رب دغه کتاب نه روګردانی وکړو د رب دغه کتاب نه مونږ انحراف وکړو بے محترمو قسم دې دنیا کې د تباهۍ ژوند دی بے دنیا کې د مشکلات ژوند دی بے دنیا کې د ذلت ژوند دی او محترمو آخرت کې هم بیا هغه نه ختمېدونکې تباهۍ هغه نه ختمېدونکې حراکت هغه نه ختمېدونکې مشکلات هغه نه ختمېدونکې مصیبتونو سره بیا مخامخ دی د الله دې مونږ ته امان راکړي امین وایو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما الله دې کتاب په ذریعہ سره ډېر قومونه اوچتای ډېر قومونه ته عروج ورکای ډېر قومونه ته عزت ورکای ډېر قومونه حاکمان جوړای ویزو به اخرین اور دې کتاب د وجه نه رب ذوالجلال ډېر قومونه تباه کای ډېر قومونه ذلیل کای ډېر قومونه پستای طرف ته بوزي ډېر قومونه د مشکلاتو سره مخامخ کیږي ډېر قومونه هغه محترمه د مغلوبیت او د محکومیت سره مخامخ کیږي او محترمو تاریخ گواه دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاد تاریخ ورباندې گواه دی څوارلس سوه کاله تاریخ مونږ ته راښیي کومو خلکو چې په کوم دور کې د رب د کتاب سره تعلق پیدا کړی وو قسم دی هغه په دنیا کې عزت والا قومونه ګرځېدلي وو کومو قومونو چې د رب کتاب ته شا کړې وه هغه قومونه ذلیله ګرځېدلي وو هغه قومونه محکومه ګرځېدلي وو هغه قومونه د مشکلاتو سره مخامخ وو هغه قومونه د مصیبتونو سره مخامخ وو همدغسې
تاسو لګو ګورئ صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین درب د دې کتاب سره تعلق پیدا کو، په د باندې خپل انفرادي او اجتماعي ژوند خسته کو. محترم اگر دنیا حاکمان وګرځیدا هغه صحابه کرام چې کله د رب د کتاب سره تعلق مضبوط کو، قسم دې د رب هواګانې مسخر شولې، د رب فضاګانې مسخر شولې، د رب سمندرونه مسخر شولو، د ځنګل درندګانې مسخر شولو. یو صحابي فرمایي په جنگل کې سفر کو، د مجاهدینو قافله ده، صحابه کرامو قافله ده، دیو روان دي، په لار کې شور باندې راغله، هلته خیمه وهله، اغزي کې د شپې انتظام برابر کو. د شپې یو صحابي ودرېږي، چونکې د درندګانو خطر ده، د جنگل زمریانو خطر ده، یو صحابي پاسېدو اعلان کوي، او د جنگل زمرو او د جنگل درندګانو تاسو ترې پته وي، نن د رسول الله صحابه هغوی دغلته خیمه وهلې ده، هغوی دغلته د شپې تېرولو دپاره هغوی دغلته ایسار شوي دي. خبردار، چاته تکلیف ور ورسوئ، خبردار، چوک مشکل کې اخته نه کوي. صحابه کرام فرمایي مونږ خیمه وهله، مونږ د شپې دپاره انتظام برابر کو، مونږ د شپې دپاره انتظام برابر کو. څلور طرف ته د ځنګل زمریان راغله، د ځنګل درندګان راغله، هغوی څلور طرف ته زمونږ کېناستله، مونږ د آرام اراده وکړله، هغوی څوکۍ شروع کړله، هغوی د حفاظت دپاره څلور طرف ته ودرېده. صحابه کرام فرمایي کله چې سحر شو مونږ خپل طرف ته کوچ اراده وکړله، مونږ خپل طرف ته روان شو، د ځنګل درندګان زمري خپل طرف ته واپس شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو لګلار شد امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی دور ته بوزم. امیر المؤمنین دور دے د شام گورنر خط راولېګو، ابن ابن العاص رضی الله تعالی خط راولېګو، ورته لیکي امیر المؤمنین د دې ځی د خلکو دستور جوړ شوی دی، دیو کال کې یو پیغله چې نه نواده کړي چې نه هغه تیار کی، د دغه سمندر چپو ته والے کی، د سمندر ته والے کی هغه دغه سلاړ شي. دغه خلکو ذهن دا دی، امیر المؤمنین د دې خلکو ذهن دا جوړ شوی دی، دی وایي که مونږ دغه سی ونه کو بے زوبو کی کمی راځي، بے اوبو ودریږي. امیر المؤمنین ور تر هغه ځینې خط ولیکو، ورته وایي زما دا خط د سمندر چپو ته والا کوي، زما خط سمندر ته ور واچوي، سمندر ته خطاب کوي، او سمندر که د رب په حکم باندې چلیږي بے روان اوسیگا، که د رب په حکم نه چلیږي بے ودریگا. مونږ ته د تاخیر ضرورت نشته دی، قسم دې مسلمان رورا د ترناب مسلمان رورا، څوارلس سوه کاله تاریخ گواهی ورکوي، لاړ سره شام مسلمان گواهی ورکوي، لاړ سره شام سمندر ور باندې گواه دی، څوارلس سوه کاله تاریخ گواه دی. امیر المؤمنین یوه خبره وا، هغه یوې خبرې نه پس د شام سمندر بیا هغه ودرېدلی نه دی، حکم شوی نه دی. امیر المؤمنین مدینه منوره کې دی، زلزله راغله، امیر المؤمنین پاسې دو. امیر المؤمنین خو جلالی شان والا و، الله رب العالمین یو جلال ورکړی و، پاسې دو. د ځمکې ته دغسې رخ پر اچوي، پر دوی ولې خوځېږي؟ عمر په تا عدل نه دی رافظ کړی. لاړ شه د مدینه منورې، مسلمان گواه دی، څوارلس سوه کاله تاریخ گواهی ورکوي. نن لاړ شه، د امیر المؤمنین یوه خبره وه، قسم دې څوارلس سوه کاله زمانه تېره شوله، بیا مدینه منوره کې زلزله نه ده راغلې، هغه ځمکه نه ده خوځېدلې. بیا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دور دی، د مجاهدینو قافله ده، امیر المؤمنین د طرف نه خط راغی، هغه صحابه کرامو ته وایي مینځ کې سمندر دی، مینځ کې اوبه دی، دیو ته خط راغی، ورته وایي اخوا ور واوړی د الله د دین پیغام هغوی ته مر ورسوئ. عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ کمانڈر ان چیف دے، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ کمانڈر ان چیف دے، ملگری رہو اختا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ نے تبوس گئی، یو طرف تر امیر المؤمنین خط دے، بل طرف تر سمندر دے، اوی کشتی سوزولی دی سوکو. دیورتا وی وی امدا سمندر ہو کنا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تے لارا ور کڑی وا، همدغه اور و موسی علیه السلام ته ګل ګلزار شوی و، دغه سمندرونو رب نن هم موجود دی، دغه اور رب نن هم موجود دی. چاچی خی آواز کو، یا نارو کونی برد و سلامن علی
عرب شتري سمندر مغدي رب مغدي اور مغدي رب مغدي آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا اور تو ایسا کہو دیورتی تزمون کمانڈر انچے پہ مخی کیے گا مندر پسی یہ دنیا تماشا کینن سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ پاس باندے سور دے صحابہ کرام مجاہدین ور پسی دی دیو خپل اسونو پا سمندر وروا چولا تاریخ لکی روایاتو کی رازی التا دنیا تماشا کئی دلتی دیو سمندرون پا سریاب وروا چولا ہاں ہاں تاریخ گواہی ور کئی روایاتو کی رازی دیو پا سمندر باندے دیو پا بو باندے صحیح سالم پا واتا پوری واتا ہاں ہاں او بو دا سونو خپیم ندیلم دے کڑی مطرب یو قوم آگو قسم دے دنیا کی دا وی دا فتح جنڈی اچھتے شوی مشرق تلاڑا دا فتح جنڈی اچھتے شوالے مغرب تلاڑا دا فتح جنڈی اچھتے شوالے شمال جنوب تلاڑا دا فتح جنڈی اچھتے شوالے دا قیسر و کسرا گنتکی بادشاہتو نے اخبو ترالا یو ماو تا یو بڑی غمازیرت سرا ماو تا دا رب دا کتاب نا اعراضو کو مخمو گرزو دا قرآن سرم دشمنی وکلالا دا قرآن والاو سرم دشمنی وکلالا نم قسم دے دا دنیا زلیل خوب منگر زید لیو دا دنیا کمزوری و مظلوم خوب منگر زید لیو ننتا سبور مسلمان ملکون در پا در کلالا زمون دا شام سا حالت باندی رے زمون عراق پا سا حالت باندی رے زمونگا افغانستان پسا حالت ماندی رے پا برما کی مسلمانان سمر پا دری دگی سر کٹ شو چاہتا بو سکورا دا ظلم و دا ستم آغا انداز خپل انتہا ترزیدل دا انتہا مخوالا راوس سوکتا بوس کے ان کی شتا دے شتا دے سوکتا بوس کے ان کی دے موکڑا دا اسلامی ملک دا عراق بادشاہ صدام حسین شہید رحمہ اللہ دا اختر پورز رو پرز او غاڑی تیر پانسی پٹ اوروا چول کا اوروانی چول اے داغ مسلمان نو اے داغ قوم نو دا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ دور دے یو قلام دے پبل یو ملک دے یو سپاہی ورتا پدا مخباندی گزار ورکو دا غلام دا زان سروی او معاویہ دا قیمت رس بوی زما اللہ سن بوی دا تانگری وہم بوی دا اللہ رب العالمین عدالت بوی دا اللہ رب العالمین دربار بوی تر مسلمانان و حکمرانے تر مسلمانان و امیری پا مسلمان ظلم کیگی تر اغت بوست شکا ولے تر اغی جواب نشکا ولے معاویہ بیادا مسلمانان و امیر والے جوڑ شوئے معاویہ بیادا مسلمانان و حکمران والے جوڑ شوئے بیادا مسلمانان و بادشاہ والے جوڑ شوئے در از آنسر لگیا دے پتہ ورتہ نشتہ رہی زمان دا آواز با معاویہ رضی اللہ تعالیٰ ترسی گی وقت تیر شو دخور از آنسر آہ کڑے ہو آغا خبر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ ترہو رسی دا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ پر شام کی دغا ملک نے خپل سفیر رہو اختو ورتوی دا غلام ازاد کما تیرہ ورسوا اگا مسلمان غلام ازاد کو دا ترہو رسی دو دیور نے تبوس کی دا سوک ہوتے ولی وحلے وی کلچ وجوہات معلوم کرلا بخپل سفیر توی بہر قیمت بہر صورت دگا سپہی گرفتار ول دیو ما تر رسول دی دگا سفیرم پورا طریقہ جوڑو کرلا پورا تفصیل سرا واقع دی کتابونو لکلی دا روایتوں کے رازی دے لارو ہم دک خار تا بکم خار کی چھتا چا گزارو رکڑو ظلم اکڑو دے ال تا قسمہ قسمہ ہی دیئے تقسیمائی دا سپہی چھو ورطرہ ورسی ورطے ماتم ہی دیا رہا تھا دے بھیک بند کو ورطے تو سو کی دے ورطے پلان کے ام او ستارشان مطابق ہی دیا کونہ دا پاتی زم پلان کی تاریخ تا بزمان واپسی وی تمہاتا پرمائش وکا زب اخپاستار پرمائش مطابق تا ہی دیا رہا ورسو اور دا پرمائش وکو ورطے وی یمنی چادر چپا غیر سپین زرو نقشو نگار شوی ورطے ٹھیک دا منتظر اسے کہ سب پلان کی تاریخ تر اعظم دیو راغل سادر تیار شو تیز کشتی تیار شولا صحابہ کرام ور پکے شولو بندرگاہ تر اور سیدا مسلمانوں خود وادی پابند تو تم پتہ وچو
دیو په پلان کې تاریخ بندرګاه تر ازي د سپایي بندرګاه تر اغله انتظار کوي یو چر اور سي دا صدر اوچت کو دغه سي ورته وزله ورته راشه صدر دی واخله د رمندکله کشته ایت چې د رمندکله ویل ته ونی وکړه کله کې وته لو کشته را پمندکله د شام تر اور سو معاویه رضی الله تعالی ته حواله کو معاویه رضی الله تعالی حکم را جمع کو اگر غلام میرا وستو ورته راشه واپس ورنه گزار واخله انتقام ورنه واخله گزار ورکا او خبردار زیاته ونکه گزار ورته ورکو معاویه رضی الله تعالی مجمع کې اعلان کړي او خلق تاسو گواه شي معاویه د قیامت دوره سي پورې قیامت ورسي تا خپل گریوان چاته پرې نه خندو معاویه بدن واغستو معاویه خپل گریوان خلاص کو معاویه هغه خپل گریوان هغه خپل گریوان دا هغه جواب ته نه محبوس کو او خلق تاسو گواه شي ما د دغه کس انتقام او بدل دنیا کې واپس تلا به ولا صدر ورکو اګه سان ور سره کلو ولا واپس بندرګا ته ور سوال ته پریک دی د سپاهی ته وی لاړشا خپل بادشاہ ته دی وایا دا اوس تاسو یو سپاهی لګیدل دی په مسلمان ظلم کړی دی دا سوچ ونه کې مونږ په مسلمان ظلم وکړو مسلمان به مونږ ته جواب را نه کی دا اوس تا ما مولوی سپاهی وو پر رب کعبه قسم مونږ ته کله وګاړو بیا ستا بادشاہ د انتقام لپاره دلته راوسته شو حاضر ولې شو ورے محترمو صحابہ کرامو دا قرآن سره تعلق پیدا کو دیو جن رب ذل جلال دومره لوی مرتبه ورکلا دا در رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری ځکه قرآن گواہی ورکه رضی الله عنهم ورضوان ځکه قرآن گواہی ورکه اولائک هم الراشدون اولائک هم المؤمنون حقا اولائک هم المفلحون اولائک علی هدی من ربهم اولائک هم المفلحون همدغه وجه ده صحابه کرام مونږ ناره لګو صحابه کرام زمونږ د ایمان بنیاد دی صحابه کرام زمونږ د ایمان او مل جواب را سره ملګری کی صحابه کرام زمونږ د ایمان همدغه وجه ده نن کې زموږ ستر ملک وزیر اعظم صحابه او پشان کی گستاخی کوي گستاخانه الفاظ استعمالوي د ټولو مسلمانانو زړونه ور سره ودردیدل ولی ودردیدل صحابه کرام دنیا د پاره نمونه وه دیو جن زمو مو طالب دا مون په چوک چوک باندې ویلا چې دغه نه اهل تا دغه جاهل ته پکاره چې خپل پور قوم مسلمانانو نه معافي وغواړي تاسو مطالبه ده کنه دا زور وای مطالبه هم ده کنه دا زمو هم مطالبه ده امید هم دې ان شاء الله را بشي او اسلام سره ست مسلمانان دینی مدرسو سره ست تعلق کله نه راغله جاهل او غلطي وکړله او غلطی نه سوچا سمجھا منصوبہ وا سبا تبا غوی وی او زاگا مولیانو تویم چاچی صفایا نی وکلی معلوم دی در تا ادھا شرک و بیدت تافی چور سروی بار چابے لگے والی پیجن نہیں کنا نن اگر اللہ تاویل کئی کلے کہ غیر اللہ تا سجدہ والا گا والا داخو سجدہ نوا خیر دے سی خکل کڑے ہوزے ان کر صحابہ کرام و گستاخی وکلا بس خیر دا خو نه داو ما وی ظالم تا په لس زر روپۍ باندې ایمان سودا وکړل اوس د حکمران د پاره هغه ته په دومره خبره باندې دغه دومره لوی خبرې تاویل کې یا دو ساتي محترم دغه علماء سوق دي سوق دي سوق دي تر اوسه د توحید او سنت د اشاعت په نوم د قوم گمراه کړل ان اصلیت وکړه دې کو حکمران تا او رخ کی ضرورت دې دغه سیمولیانو او دغه سیمولیان در سره لوی قرزو شیخ القران نور ته هر دور کې ملاویږي دغه سی زمون تعلق د علماء دیوبند سره دی الحمدلله مونږ ته قسم دی مونږ سبق زده کړی دی د قربانې دو مونږ سبق زده کړی دی ویني ورکولو مونږ سبق ورک زده کړی دی ټوټې ټوټې کېدو او قسم دی د باطل مخیتا ټټې دل د باطل مخیتا په حق باندې سودا کول قسم دی را سبق کلم مونږ نه دی زده کړی دیوبند سره دی کم چې پانګار د پاسه پرته وو به هم د رخصت کلمې نه ویلې د عظمت کلمې ویلې زمونږ تعلق دا غچا سره وو چا چې هغه کپنونه په ترخ کې راغستا جج ته حاضرېده انګریز جج ته حاضرېده مولا محمد علي جوهر ورته وایي حضرت فتوا بدل دیجیے اگر ته جواب ورکئ فتوا بدل جائے گا خدا کی قسم ایمان بدل جائے گا بے اور ته جواب ورکئ محمد علی جوہر یہ انگریز میرے جسم سے جان تو نکال سکتے ہیں مگر خدا کی قسم میرے بدن سے ایمان نہیں نکال سکتے سبحان اللہ
ماشاءالله مون تعلق دا چا سره دی په لزر روپو باندې خرچو دین کې دی مونږ الحمدلله الحمدلله کې سبا تر قیامت پر ورځ هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلي الله الله پوره امت ته وایي د الله نه ویریږي د الله نه ویریږي زما د صحابو په باره کې د آخري واسطه ده چې ما تا ته راکوي لا تتخذوهم لا تتخذوهم من بعدي غرزا زمان رست زما صحابه ادب مغرزوي فمن احبهم فبحبي احبهم چاچر دیو سر محبت کو زما محبت د وزنه ور سر محبت کو ومن ابغزهم فببغزي ابغزهم چاچر دیو سر محبت بغز کو دی زما سر بغز رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای دیو جن ور سر بغز کو ومن ازاهم فقد ازاني چاچ دیو ته تکلیف ور کو پتا کی سر ما ته تکلیف را کو ومن ازاني فقد از الله چاچ ما ته تکلیف را کو پتا کی سر الله ته تکلیف ور کو چاچ الله ته تکلیف ور کو قریب چې الله دا سړی را ودیسي په دې سره تکلیف چاته ملاویږي رسول الله صلی الله علیه وسلم چاته ملاویږي تاسو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تکلیف ورکول غواړی غواړی بیا به محترم ولا دغسې زمیر خرسو ولما یسو نه ځان ساتو ان شاء الله سره وسې دا کوم کله د عذاب قبر نه انکار تربتا کله د حیات النبی نه انکار تربتا کله د شرک او کفر پتوی شیخ زکریا صاحب ورته مشرک خاریدو نعوذ بالله د تبلیغی جماعت نصاب ورته شرک خاریدو نعوذ بالله تر اوسه پورې کتابونه هم د دغې نه ډکو الله ورنهغه انتقام اخلي نن د حکمران دپاره په 15 روپو خرڅېدونکي همدغه دي مو په خپل عقیده نظرې کلک اوسېږو ان شاء الله ملګرتیا به د علماء حق کو د چا علماء دیوبند د چا پورې محترمو زه قسم دی د زد د وجره نه یم لګیا زه ډېر د زړه د درد نه ویم محترمو ستاسو د ایمان حفاظت دپاره قسم دی علماء دیوبند په هر میدان ولاړ دی حفاظت کوي قسم دی تا ته پته هم نشته دی دغه علماء حق علماء دیوبند دغه حکمران خبره راځي قسم دی الته ناره بلندی خبره کې سیاسي میدان کې راځي الته آواز اوچتای خبره کې دلایلو میدان کې راځي الته آواز اوچتای خبره چې په کم میدان کې راځي هغه آواز اوچتای د زمو ستاره کې دی تحفظ د واره چار پاره خو دیو ته ضرورت هم ده سره الله ذلیل دوم رکړه وز لګیا دی یو بل پسې لګیا دی کنه دی لګیا شپږ اته کالې موږ سره لانجې تیرې شوې وې نو اوس یو بل ته لګیا دی یو ورته په دیزي کې رتنه پټ شوې دیزي کې ته پټ شوې دیزي کې ابل ورته نه ته دیزي کې پټ شوې دیزي کې پټ شوې دیزي کې اورېدل اندې کړې دي ما اورېدل لزر روبو د شل زر روبو والا کسی خو ما اورېدې کنه اره کې بین والا کسی دې کسې مخې ته راغلي سنور امر روانې دي ان شاء الله ان شاء الله وخت خو د تاریخ قسم دې دار ته علماء حق کرامتو چې دا وی ګستاخان الله په دنیا کې ذلیل کړو ذلیل کیږي به ان شاء الله ورن مترو مارس کو مارس کو دا مونږ قرآن سره تعلق ختم کو الله رب العالمین را باندې ذلت مسلط کو قرآن سره به تعلق پیدا کو کرے ان شاء الله پیدا کو به محترم دا دینی مدرسې ما او تعالی د ذلت نه رواسي ما او تعالی وای زما او ستاره مسائل حل ټیکنالوژي نه ده زما او ستاره مسائل حل سینس نه ده زما او ستاره مسائل حل ادا قرآن دې دار واخله دا قرآن سره تعلق پیدا کا خپل معاشره ور باندې خسته کا د دې مشکلاتو نه ووځو یز ده کو به کنه به یز ده کو ان شاء الله دا دینی مدرسې به آبادو کنه ان شاء الله آبادول به څنګه چې خپل بچی ورته راولي ان شاء الله بچی بر علی ګورتا ان شاء الله خو یو خبره کو محترم دار کال شروع ده ګرمي د ماتم بدر په دې خلګرو خولې روانې دي بس خبره بس کوم خیر خبره کوم د کال شروع ده مدرسو افتتاحګانې شوې دي یقینونکي دي د بازو خپل بچی راولېږي مدرسو دام د دنیا او آخرت ګټه ده قسم دی ډاکټر انجینیر بچی بری چې مړ شي په قبر به د خاورې انبار کې ردیځ نه به د لاړ شي بس پردی شو دا بچی څه وخته پورې بری په دعا کې یادی خیرات صدقه به درپسې کوي بیا به دا قسم ختمه شي بس دنیا دستور ده هیر به شي ورنه خو چې کم بچی دی عالم شو حافظ شو قاری شو په مرګ سره دا نه پرېږدي کی کلم چې رده جب خوځيږي قرآن وایي تا ته به پوره پوره اجرونه در رسیږي ان شاء الله یوازې دیو هم نه د دیو شاګردان بیا به د هغوی شاګردان بیا د هغوی شاګردان د قیمت پورې به دا سلسله خورېږي ته به په قبر کې پروت یې ان شاء الله تا ته به خبر په تیرو کې به مفتو کې دا اجرونه در رسیږي ان شاء الله لیږو به مدرسو ته بچي څوک به لیږي زه لاسونه اوچت کوي
ټول ویلیږو ان شاء الله، ماشومان هم پکې استاد لري دي، امیر دین خې دي ان شاء الله. ګوره محترم، خو یو خبره کوم، بچی چې مدرسو ته لیږئ د اهل حق مدرسو ته ولیږئ، دې خیال ډېر وساتئ، بې احتیاطي مه کوئ. بچی داسې مدرسې ته مه لیږئ چې بیا ستا لپاره او د معاشرې لپاره وبال جوړ نه شي. د پېښور کې زمونږ یو تبلیغي ملګری و، الله تعالی دې مغفرت نصیب کړي، سپین ګیری و، موږ سره یو ځل ملاو شو، نو په جڑا شو د غټې غټې اوښکې وبهیدې. ورته کاکا ولې ویل، بچی مې مدرسې کې داخل شو، ما ویل سبق به ووایي، عالم به جوړ شي. ویل څو کاله تیر شو، چې سحر زیم په ما سلام نه کوي، ماښام چې واپس رزیم په ما سلام نه کوي. ویل مې د لاس نه کلک ونیو، مور چې بچی ته ولې سلام نه کوي، ولې خفه شوی؟ ویل ما ته ویل چې بابا ته مشرک یو، مشرک باندې سلام نشته. ویل معلومات چې مې وکړل، اگر شیخ امین الله صاحب د وهابیانو مدرسو ته تلو، هلته دا خارجي جوړ شوی. بچی هغه مدرسې ته مه لیږه چې ستا لپاره وبال جوړیږي. بے شیخ زکریا ته مشرک وای، نعوذ باللہ، بے تبلیغی حضرات و مخالفت کے مقابلے تے ودریگی، بے رعال و حق و علماء و مقابلہ کئی، بے زی پزے والاڑی دے کفر و دے ارتداد تاپے ورس رئی، دغا پا مسلمانانو باندے لگئی، بے دے پورا امت دے پورا معاشرے دے پارا دے وبال ذریعہ و گرزی گی. بچی دغا چے مدرسو تے بنے لیگو، ٹھیک دے کریں انشاءاللہ، شرط بے لیگو دے علماء حق و علماء دیوبند مدرسو تے. دا پا خصوصیت زر ملگری واو رئی، پل بچی ول ساتھائی، د پنجپیریانو مدرسو ته، د غیر مقلدو وهابیانو مدرسې ته، د بریلیانو مدرسو ته، دې قسم مدرسو نه وساتئ. بچی چې کلم لیږي د علماو خواته راشه، د هغوی نه تپوس کوي کومې مدرسې ته ولیږم. نو چې د اهل حق مدرسو ته دې ولیږو، انشاءالله ستا لپاره دنیا و خیرت ذخیره ده. لیږو به کنه انشاءالله لیږو به. زمونږ ډېر ګران او درون مشر مجاهد اسلام، مفکر ختم نبوت، پیر طریقت، رهبر شریعت، حضرت مولانا پیر حزب اللہ جان صاحب، دعوت برکات مند را ورسیدو. موږ زب خبرې کوم و بار الله غوی را ورسید ان شاء الله. زب دې زبان خپل خبر ختمو، اصل بیان بدا غوی وی، اصل خطاب بدا غوی وی، هغه ته ان شاء الله ولز ټول کینو واخره.